وسر یاد شو یعنی چې جنونیت چې شیره خور په وطن جنونیت چې شیره خور په وطن پکې دلیل لکل شعور لتاړ شي په ما به هم سترګې را پټې کړي څوک په ما به هم یو تن جنت ته لاړ شي دو انتخاب شیرونو باندې بلنه ورکوم فریاد آفریدي له چې روش شو خپل کلام ورسره شریک کړي فریاد آفریدی ډېره مننه وړاندې خو ټولو ملګري لا چې کوم راغلي نږدې لري ډېرو ته ستړي شو هرکلی ورته یم مننه کوم چې موږ مو خو چې بیا هغه تېره غوندې مو چې هسې نه بارون شي که نه او ویډ کې خو بیا هم ماشاءالله ملګریو هغه وکړه راغلل غواړم خو نه چې یاره د مشاعرې سور خراب کړم ځکه چې مو اوس هم چغمټ چغمټ شعرونه یي ډېره مشاعره ډېره خوندوره روانه خو خپل ور دې تېر کړو دوه شعرونه وي چې څه ویل که ها زما لهجه د ته له خوښه نه شوه زما لهجه د ته له خوښه نه شوه که نه څهره د خپله خوښه نه شوه زما مننه زما لهجه د ته له خوښه نه شوه که نه څهره د خپله خوښه نه شوه او له تا نه وروسته مې مننه زما لهجه د ته له خوښه نه شوه که نه څهره د خپله خوښه نه شوه له تا نه وروسته مې زرها ولیدې له تا نه وروسته مې زرها ولیدې له تا نه پس مې بله خوښه نه شوه مننه له تا نه وروسته مې زرها ولیدې له تا نه پس مې بله خوښه نه شوه مننه له تا نه وروسته مې زرها ولیدې له تا نه پس مې بله خوښه نه شوه بس دی که نه د غزل مطلب چې چغمټ غوندې غزل دی چې په دې جنګونو کې مو وکړه هم وطن او ګټه په دې جنګونو کې مو وکړه هم وطن او ګټه تاسو ته ډېره ده زمونږ د کفن او ګټه په دې جنګونو کې مو وکړه هم وطن او ګټه تاسو ته ډېره ده زمونږ د کفن او ګټه او دا شعر کړو چې سخت ول دغه باندې اسون کړو چې شکر چې دلته نږدې شکر چې دلته کې نږدې هغه بازار نشته دی شکر چې دلته کې نږدې هغه بازار نشته دی ګنې دې خلکو به خوړلی د مېرمنو ګټه یو ټکی دوه ډېر ستا خو بس مننه مهرباني خیر صاحب شکر چې دلته کې نږدې هغه بازار نشته دی ګنې دې خلکو به خوړلی د مېرمنو ګټه بس هسې وي چې پښتو ټکي وایم مو زړه اوبه نه څښي که نه مهرباني شکر چې دلته کې نږدې هغه بازار نشته دی ګنې دې خلکو به خوړلی د مېرمنو ګټه مونږه د ګل په شان خندا د چا په یاد کې بیله مونږه د ګل په شان خندا د چا په یاد کې بیله مونږه پرې وکړله د ویر ماتم د غنو ګټه مننه او بابا یې ګټو مونږه د ګل په شان خندا د چا په یاد کې بیله مونږه پرې وکړله د ویر ماتم د غنو ګټه بس بیخي هغه غوندې مې وویل او بابا یې کټو خوړو مرګو خوړو لاړلو خو بابا یې کټو خوړو مرګو خوړو لاړلو خو په کار یې رانغله د خپلو څو زامنو ګټه مننه او پسې شعر دی چې د ډېرو خلکو نه په ګټه کې څرمنې لاړې د ډېرو خلکو نه په ګټه کې څرمنې لاړې او ډېرو وکړه بې کړاوه په څرمنو ګټه مننه د ډېرو خلکو نه په ګټه کې څرمنې لاړې او ډېرو وکړه بې کړاوه په څرمنو ګټه مننه د ډېرو خلکو نه په ګټه کې څرمنې لاړې او ډېرو وکړه بې کړاوه په څرمنو ګټه او اخري شعر دی چې زاهده پورته شه خبره سر په سر پوره کړه زاهده پورته شه خبره سر په سر پوره کړه فریاده نه کېږي اوس تشه په غندنو ګټه ډېره انتظار